سلامونه مینه او درنښت په دې هیله چې ټول روغ جوړ او د صحت په جامو سمبال اوسئ. یو ځل بیا زه بلال ضیا افغان د یوې نوې موضوع سره تاسو سره یم. نن ورځ په دې غږیږو چې څنګه کرپټو ډاټ کام کې خپل د بانک اکاونټ اکټیو کړو او کنیکټ کړو. هغه پیسې مې چې ترلاسه کړي دي او یا ګټه مو کړې ده بانک اکاونټ ته ولېږو. ډېره زیات اسانه ده، هېڅ د تشویش وړ خبره نه ده. هغه ملګرو چې په دغه کې سرمایه ګزاري کړې ده او اوس یې د پیسو د باسلو په طریقه نه پوهېږي، نو دغه ویډیو له لیدو وروسته به انشاءالله د هېڅ مشکل سره نه مخ کېږي. له تاسو ټولو ملګرو هیله کوم چې د یوټیوب چینل در سره د راتلونکو غوره موضوعاتو لپاره خوښ کړئ، سبسکراایب یې کړئ او د لایک هغه کوم اپشن چې د هغه کلیک کړئ تر څو الګوریتم یې نورو ملګرو ته هم ورسوي او هغوی ترې هم ګټه واخلي. راځو کرپټو ډاټ کام اوپن کوو. دلته ګورئ موږ سره ډېر زیاتې اپشن دي چې په هغه شیانو باندې وروسته غږیږو. تر ټولو مهمه موضوع هغه زموږ د اکاونټ د لینک کولو او د پیسو د ټرانسفر کولو ده. دلته هم سره خوا کې اکاونټ اپشن دی. دلته هغه پیسې چې کومې وي هغه ټولې دلته راځي او موږ ترې ګټه اخیستلی شو او کار پکې کوی شو. تاسو په پیل کې مجبور یئ چې خپل اکاونټ دوی سره ویریفای کړئ. د ویریفای کولو لپاره تر ټولو غوره لار دا ده چې دغه اکاونټ اپشن ته راشئ، فیت والټ باندې کلیک کړئ. دلته د ایرو په نوم باندې کوم اپشن چې کلیک دی په ده باندې تاسې کولی شئ چې پیسې 100 روپۍ راولېږئ د 5 ایرو یا 6 ایرو 10 ایرو تر څو ستاسې اکاونټ اکټیو شي. د ټرانسفر په کلیک کولو سره دلته ډیپازیټ کلیک کړئ. ډیپازیټ کې دلته ستاسې لکه څنګه چې زما ایرو دی دلته کلیک کوی شئ او دلته خپل ډیټیل ټول کتی شئ. دغه ډیټیلز چې کوم یو دي دغه کې هر یو ایبان نمبر دا کاپي کړئ دې ځای نه او هلته ستاسې په اپلیکیشن چې د کوم بانک اکاونټ دی هلته ایبان نمبر نه منی ټرانسفر چې کوم یو دی هلته یې ورکړئ تر څو دوی ته 100 روپۍ راشي او ستاسې اکاونټ ورسره لینک شي. او دغه ټول معلومات دي مثلا تاسو سویفټ کوډ نه هم استفاده کوی شئ او د دغه انسټیټیوشن نوم چې دی هغه نه هم استفاده کوی شئ او هیواد او هر څه شته دی. خو تاسو لنډ کار لپاره پکار دا ده چې کاپي کړئ د ایبان نمبر او هغلته کوم اپلیکیشن ستاسو سره چې د ستاسې بانک دی د هغه څخه یې ورته پیسې ټرانسفر یا هم راولېږئ او له دغه څخه دا ټول معلومات تاسې کوی شئ خپل ایمیل ادرس ته ولیکئ او هلته در سره محفوظ کوئ یا هم سکرین شاټ ځان سره واخلئ تر څو محفوظ واوسي در سره. کله چې تاسې پیسې راولېږلې ستاسې اکاونټ اکټیو کېږي. د اکټیو کېدو وروسته دلته ما دې کار نه دی کړی د یو نمونې په شکل باندې. دلته بیا تاسې راځئ ټرانسفر ته ویډرا کلیک کوئ. ګوره دلته اوس چوز ا فیت کرنسي ټو ویډرا فنډز ټو یور بانک اکاونټ. نو دلته اول تاسو مجبور یئ چې بیا هم خپل اکاونټ رجسټر کړئ، خپل بانک اکاونټ دوی سره رجسټر کړئ. نو دې لپاره دا شاید 1 ساعت ونیسي، 1 ورځ ونیسي، حتی تر 2 ورځو پورې شاید وخت ونیسي تر څو اکټیو شي. د اکټیو کولو لپاره تاسې پکار یې 100 روپۍ دغه اکاونټ ته راولېږئ. نو کله چې ډیپازیټ کلیک کړئ بیا هم همغه څیز راځي چې مخکې راغلی و، ولې کله چې تاسې اکاونټ اکټیویټ کړی وي، اکاونټ مو اکټیو وي، نو بیا هیڅ مشکل نه وي. نو دا هغه غوره لار ده تر څو تاسې هغه پیسې چې دلته مو سرمایه ګزاري کړي دي وباسئ او نور یا اضافه سرمایه ګزاري پکې وکړئ. د لا نورو غوره موضوعاتو لپاره د یوټیوب چینل در سره سبسکراایب کړئ تر څو غوره معلومات تر نورو تاسو ته مخکې در ورسیږي.